بل بیا واپس شو دو روپے باندې کمی سغسته او دوی زنا نل ورغره او دو ور سره پاتې شوی واپس بازار تلال واپس بازار تلال او ځاله په دو روپے باندې بیا کمی سواغسته وای چور روان شو چې سلاونه مخکر آغې وی قتل اغزنان اغشان ولال ده او بیا هم جاړي نبی علیہ السلام بیا ور نږدې شو ورته وای دا ته بیا ولې جاړې دو روپۍ خو درنه روکې شوې نو هغه دو روپۍ خو تا ته میلاو شوې نو دا اوس ولې جاړې هغه ورته وای جاړم په دې باندې چې زه ډېر وخت یې هغه رالیږلیم بازار ته څه کار دپاره ما نه روپۍ روکې شوې د هغې په غم کې هم وخت راباندې ډېر ولګېدو وخت رانه ډېر ولګېدو چې واپس لاړه شم نو که دا خو ما نه هغې تپوس نه کوي چې روپۍ روکې شوې څه شي شوی دی اوس نه دی شوی خو یې جلاړه شم ورتلو سره به ماته وایي دا دومره ډېر وخت دی ولې واغسته نو ما به وایي ما به ټکی ما به کنځي ما سره به خپل عمل کوي نبی علیه السلام ورته وی ما په څېر راځه او نبی علیه السلام ته نه مخکې شوی راځه چې زه لاړ شم ستا دپاره به سپارش وکم لال هغه ورته لار خی داسې لار شه داسې لار شه نو داسې اړخ ته د کلي نه بهر څه کورونه دي د انصارو کورونه دي او د هغه کورونو خلک ټول مزدور کار زمیندار خلک دی نو هغه نارینه ټول کار پسې وتلي دي زنانه په کورونو کې پاتې دي او خلک نشته هغه زنانه هم داسې بهر راوتلي دي او ګوري چې نبی علیه السلام ور رسید نو سلام یې وکړه السلام علیکم و رحمت الله د الله سلام دی وي سلامتیا دی وي او د الله رحمتونه دي په تاسو باندې نو زنانه ورله جواب ورنکړه نبی علیہ السلام په دوباره باندې आवाज وکړ بیا ورله چا جواب ورنک نو چې بیا په دریم دل باندې السلام علیکم سلام یې په دریم دل باندې وکړ نو هغه ورته مو سلام دی په تا باندې او د الله رحمتونه دی وي په تا باندې نبی علیہ السلام ورته وفرمایل ما چې په لومړي ځل سلام وکړ نو تاسو ما له ولې جواب رانک تاسو مسلمانان یی تاسو ما پیژنئ هغه ورته د الله پیغمبره دا تا چې کوم سلام کو دا سلام خو ډېره موده شوي دا او ډېر وخت شوی دی او ډېر وخت به وشي موږ باندې چا هم نه دی کړی دا خو دا ستاسو د خولې مبارکې سلام دی دا خو ډېر قیمتي سلام دی او سلام خو بل ته دعا کول دی نو چې ته چاته دعا کې نو تا به سلام وکړو موږ به ځان سره غلې غوندې وعلیکم السلام وایي خو په تیز هم نه وي دې دپاره هم نه وي چې ته یو ځل راباندې بیا ووایې نو چې تا بیا ووایې نو موږ بیا غلي شو موږ وایي چې وار که چې یو ځل راباندې بیا ووایې نو چې بیا دی وی درې ځله برابر شو نو موږ جواب درکړه ځکه چې دې نه پسته به یا وای یا به نه وای ځکه موږ وعلیکم السلام وی نبی علیہ السلام خوشاله شو ورته وای وای دا دا زنانه دا چا وینځه دا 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 چا غلامه ده دې سر راغلی ما د دې لپاره سپارش کوم دا ایساره شوې ده چې دې ته څه تکلیف ورنکي دې ته ضرر ورنکي هغه د کور خلک دغه زنانه مالکان چې و نه هغه ورته وي د الله پیغمبره چې ته ورته سپارش کې راغلی چې ته وایې چې دې ته څه تکلیف او ضرر مه ورکوئ نو تکلیف او ضرر خو پرېږده تکلیف او ضرر خو ورته پرېږده چې موږ به دې له غزار ورکوو یا به ورته بده خبره کوو یا به ورته څه سپکه خبره کوو هغه خو لا پرېږده چې تاسو رالئ او تاسو دې سپارش کوئ یې د الله پیغمبر خاص د الله په نامه باندې دا منګ آزاد کړه نبی علیہ السلام فرمایل سبرکتی روپای وی سبرکتی شپګ روپای وی یو کس په پټ شو ته کپړو نه بربندو پټ شو بل کس په کپړو بربندو هغه ور باندې پټ شو بل کس هغه ته په دا خیر ملاو شو چې پیسې تر کې وی کم شین هغه ور ته ملاو شو بل پکې او دا کار شو چې غلام پکې ملا تعالی آزاد کو سب برکتی روپای وی محترم د الله نه برکت واړی هر څه ډیر شو خو برکت ختم شو
مشران وخت سونه خو برکت ډیرو وسل سړي شو خو برکت ختم شه. ابو رافع رحمت الله علیه دی حیات الحیوان کې واقعا ذکر دی. یو سړی دی وفات کی یو سړی دی بیمار دی مشر دی زامنی دی سلور زامنی دی آیو دی دی بل ته وای په یو خبره در سره کوم وی سو وی دی پلار خدمت وکا او لیکل وکا چې وراثت کې به حصہ نه اخلم اوم بوله خدمت کې اوم به په میراث کې حصہ نه اخلي او یا کتن شي کول نو ما ته وایا نو زه به خدمت وکم په وراثت کې به حصہ نه اخلم څنګه دې خوښه ده کې یو کنه زه وکم هغه ورته زه نشم کولی کته یې کې نو وی کا تاسې څوک څنګه وکم اوم خدمت وکم نو خدمت خو چې سړی د خپل مور پلار کوي نو یره څه پایده به راته میلاو شي نو چې وراثت کې حصہ هم نه اخلم خدمت یې کوم نو دا به څوک کوي زه نشم کولی کته یې کې نو وی کا هغه ته بس توکل په الله زما د طرف نه دا بس تا ته دغه شو چې د پلار په وراثت کې به حصہ نه اخلم او د خدمت نه بېغمه شئ محترم و د خپلو مشرانو خدمت وکړئ خپلو مشرانو ته سپک مه ګورئ خپلو مشرانو پورې سپکې سپورې او پچموزې مه کوئ دا کشران ګورې په دې بابا جی خبرې په شیشو کې لویږي په هېڅ نه پوهېږي د کټ په سر او په کخه نه پوهېږي چې زه سر ته کېناستم او که کخې ته کېناستم چې دا ما ښه وکړو که بد مې وکړو ادب مې وکړو که بې ادبي مې هېڅ په اوپر سوپر نه دی د مشرانو ته سپک مه ګورئ برکتونه دي دی سره هر څه به ته میلاو شي خو برکت به پکې نه وي او چې برکت پکې نه وي نو که دا ټوله دنیا ستا شي نو څه پایده نه کوي نه هغه لږ خدمت د خپل پلار شروع کړو څه وخته پورې خدمت وکړو خو بس هغه وفات شو چې وفات شي میراث کې هم حصہ نه وه د خدای فقیر پاتې شو هېڅ هم ونه شو پلار وفات شو او څه شی ورته میلاو نه شو نورو زامنو واغېسته ده خو ورته ویلي زه به پکې نه یم شپه شوه نو خوب کې ورته پلار راغی ویې دی پلاني ځای ته لاړ شه او دا وګوره په دې کې یو سل اشرفۍ پرتې دي هغه واخله دا ځي ورته وي بابا سل اشرفۍ پرتې دي خو به راواخلم خو برکت پکې شته بابا خو ته نه برکت پکې نشته د سار راپاڅېد ښځې ته وایي بابا راله بېګا خوب کې راغلی او ځای راته خولې دی سل اشرفۍ دي پکې خو راته وایي چې برکت پکې نشته ښځه ورته یاره برکت چې پکې شته او په نشته خو زموږ ډېره کمزوري ده نو راوایخله څه کار خو پرې روان شي که نه دی ورته وایي چې برکت پکې نشته بیا نه اخلم بس وایي نه بس دی شپې ته بیا خوب ولیده بابا ورته وایي وایي دې پلاني ځای کې لس اشرفۍ پرتې دي راوایخله خپل کار پرې روان که تا زما خدمت کړې زه ډېر خوشحاله یم د تا نه دی ورته وایي بابا وراوا به اخلم خو برکت پکې شته وی نه بچې برکت خو پکې نشته سار بیا ښځې ته وایي دغه شان چل دی یا سړیا راواخله برکت پکې نشته خو زموږ حالات خو لوګې تندې راباندې تېرېږي دی ورته وایي چې برکت پکې نه پرېږده چې لوګې مړو شو ماله برکت پکار دی شپېلی بیا خوب ولیده بابا ورته وایي بچیا زما خدمت دې کړی دی ډېر خوشحاله یم درنه دې پلاني ځای ته لاړ شه یو اشرفۍ پکې پرته ده وراوا یې اخله بابا اشرفۍ به راواخلم خو برکت پکې شته وي او بالکل برکت پکې شته وی بس دا یو راله ټیک ده سر راپاس ښځې ته وایي دغه شان چل دی وی په یو بس کې هغه سل دې نه اغوستې لس دې نه اغوستې یو اخلي وی دې یو کې برکت وي حیات الحیوان دویم جلد کې دا واقعا لیکته دا هغه یو اشرفۍ راواغسته او رایله ښځه ورته وایي دې سره بس کې په یو اشرفۍ به څه وشي وی چې څه پکېږي خو به پوشي که نه بازار ته لاړ اړه کې وایي یاره په دې به رښتیا څه وشي راشه بس میان خرڅېدل وی مې به ولې نه اخلي دا به بچو لوړم دا خوند خو به واخلي لوګه پیسې نه ختمیږي په دې وړه او په دې باندې هر څه نه کیږي خو راشه دا مې به واخله مې واخسته کور ته وړه چې ویسي رو هغې کې دوه ملغلرې راووتې دوه ملغلرې پکې راووتې دغه وخت کې بادشاه اعلان وکړ مال یو مال ملغلره پکار ده داسې ملغلره چې چارېدلې نه وي چرته د هغې په شان چارېدلې نه وي خلک ګرځېدل او اعلانونه به کېدل پروپیګنډا به کېده اوازونه به کېدل باقاعده نغارې به غږېدې ځای په ځای په کلو کې بادشاه له یو ملغلره پکار ده خو چې داسې ملغلره چې د هغې په شان چرته نه وي
تی سړی وته وی ما سره ملغلر اشته ان شاء الله دغه پشان بچرتنی ا ملغلر چې بادشاہ لوړ رشتہ دغه پشان هغه دغه ملغلر ما چته نه لیدلې دیش خچری ولا د سرو زرو ډکه کړی وته دا واخله دغه ملغلر په بدل کې او دې را روان شو خځې ته وی منی برکت کنه منی سدا شرپای دی کدا بادشاہ بیا وی ویر دا یو ملغلر ملاو شو خودی سره د دې ملګری دک شانتی او بل ملغلری نوې وېداغي یغي سړی له مسوره مال ورکړې داغه په دوچن بوله ورکم خو کچل داسې ملغلر بل چا سره ملاو شو هغه بیا پروپاګاندی کولې په خو به نغاری کې د نغاری ماتم لګا لګا یاد را چې غم به وشم فاکه به دا نه خان به خلکو ساتل غي وبره شپې او خطل اوازونه به کول پلانې چل شوې دې پلانې چل شوې نغاره بکیدا یره بادشاہ له ملغلره په کار یو ملغله مونږ خو هغه سه بل ملغلره کچا سره ای بادشاه و لړی انعام ورکی دې سړی وته ما سره شتا بیا هغه سه د ما غسه دا شغه و رښتیا وو بهو هغه شه ته کا خو دې یو مینه دواړه وته وی بادشاہ وته راغې په دوچن ول بیا خچره بار کای راغې په دوچن ول بار کړ دې ته ویل شي برکت د برکت ما لګم وی کوای کی برکت هغه ډیر زیات وی تاسو ګورې دی علما او تا تاسو ګورې دی امامان او تا د دې تنخواه نه نو شپږ زر روپۍ ده شپږ زر روپۍ تنخواه شپږ زر روپۍ د خلکو د رزي خرچ ده د رزي دی یوې د دې چې وخه راړي او سره چرګ راړي او سره سبزی مبزی راړي او سره د موټر سایکل او د ګاډي او تیل مالګشي او سخه بچي شپږ زر روپۍ دی یوې د خرچ ده او دا غنه تاسو کا څنګه اله وي خدای خدای فضل لري خپل وخت دیږي اول سړی نه تاسو کا تنخادار دی داغه به 8000 روپۍ تنخواه یو لاک تنخواه به او یا زر 8000 تنخواه وي سال دی ويره بس چې څه کوت لا موت ته تنخواه ده بس وي یو تنخواه دن یو کس دنو بس یره سپ اللهم باندې سپ زر باندې منګه هغه یکم تور سی ګبل تنخواه تم سترګه راستي دې ته ویل شي برکات او برکت الله چې خو چې کار په اخلاص سره وکي چې خپل حق سیدا کې چې تا کم شی واغسته ته دې چې پتا کم حق چې هغه تا ادا کړی دی چې تا هغه سی کار کړی دی چې تا لا دا تنخواه دا دیاري کم شی په بدل کې درکول شي چې هغه کار دې پورا کړی دی نو برکت به پکې الله چي نو محترم نبی رسول الله فرمایل وشپګ روپای وې څومره لوی برکت پکې الله چولیو یو پکې غلام آزاد شو زنانه د غلامای نخلاصه شو بل پکې یو جس پکې چې هغه کپړې نه هغه ته پکې کپړې ملاو شوې بل پکې ما ته خپلې اون کپړې ملاو شوې بل پکې د زنانه د دوی سزا نه بچ شو دوه روپای ترې کې شوې دغه په وجه دې ته سزا ورېده دغه سزا نه پکې بچ شو سب برکت شپګ روپای وې محترم نبی اسلام غم خوار نبی اسلام په خلکو باندې دردمن وو نبی اسلام سره ډیر زیات په خلکو خپه کېدو په زنانو به خپه کېدو په ماشومانو به خپه کېدو په زنانو به خپه کېدو په یتیمانانو به خپه کېدو او داسې به خپه کېدا انا وکافل الیتیم کهاتین نبی اسلام و فرمایل چې څوک دی یتیم خیال وساتي جنت کې به ما سره داسې دا ګوتې به مبارک داسې اوچته کړي منګ نن یتیم لا په مرای کې ګوتې ورکو او برد منګ یو په سره کې تلیو یو په سره وځ په کې پخپل ناشتم او هغه کې یو یتیم او یو یتیم او یو ماشوم لکه او جنای د پلار نه پاتیو بل طرف ته هم بچي او غد بل خزینو هغه لولیو دا غي سړي هغه مال چې هغه منګ حساب ولکو د پلانې ځکه بنگلې هغه سودا حاجی به یې په 10 کروڑ ده دا بل ځکه دا په 3 کروڑ ده هغه بل ځکه هغه په 15 کروڑ ده نغد پلانی سره 3 کروڑ دي پلانی سره یره لک کروڑ نه کته خو هغه خبر نه کوله لکه مګو خبر خو هغه کوله او د دې ټول نه استل د یتیمانو د ټول په ټول نه استل په دې په څه وسلې کلی نه دینو ته په خپل لار سره کلی نه دینو منګ یتیم لا خلک کې داسې ګوتا ورکو داسې کونډه ته جوړو شې مرای نه ولا شیر او باسو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام به فرمایل چې څوک یتیم لدی کا ورکه الله پاک قران کې فرمایي دی د قیامت راز نه مانی او نبی علیہ السلام فرمایي چا چې یو کونډ ته یو جوړه کپڑے ورواچولې فرض د قیامت بوت الله پاک داسې کپڑے ورواچي د جنت کپڑے بوت واچي الله پاک محترمو نبی علیہ السلام مونږ ته چې سپری خو دی دي مونږ ته صرف موز نه لري پر خو دی مونږ ته صرف روزنه لري پر خو دی ما ته د غریب
په باره کې څه تعلیمات پرې خودی دي، ماته د کونډ باره کې څه تعلیمات پرې خودی دي، ماته د خپلو ګاونډیانو په باره کې څه تعلیمات پرې خودی دي، ماته د یتیمانانو باره کې څه تعلیمات پرې خودی دي، ماته د ماشومانو باره کې څه تعلیمات پرې خودی دي. نبی علیہ السلام خو زما د ژوند نمونه ده. نبی علیہ السلام سیرت مبارک چې اورې او ګورې جړی به دی، یو یو کرخه به دې جړی. دا قسم اخلاق، دا قسم تعلیمات، دا قسم خوی، قسم د دا خدا آدم بابا نه درکیا مت پورې د چا نشته لکه دا دا اخلاق او دا خوی چې په خپله به خېټې مبارکې سره ګټې تړلې او بل طرف ته به د بل د ماشوم غم کو چې د خو ډوډۍ نه ده خوړلې، ته خو نن جاړي چې دا ولې جاړي. الله دې موږ او تاسو د نبی علیہ السلام په نقش قدم کلک روان کی، او الله عزوجل موږ ته نبی علیہ السلام په تعلیمات او عمل را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دعا وکي محترمو، د دعا لپاره خلکو درخواستونه کړي دي. یا اله العالمین، دا سور ملګري په دې جمع کې شریک دي، د دې ټولو د شریعت موافق حاجتونه برابر کړي. الله په کورونو مالونو په اولاد او په رزق کې برکتونه دې ټولو واجه. الله ته مشکلات حل کړي. دې مسافرو ته دوا کوي، دا مسافر ډېر زیات د دواګانو پاره درخواستونه کوي چې سړی بې وطنه شي، بې ملکه شي، او په پردي وطن کې وي او نوره پریشانه وي ورته مخې ته وي، نو دې جسرته شپه جاړي. الله عزوجلال دغه مسافرو مشکلات حل کړي. الله دې ورته اسانۍ ورکړي. الله تعالی دې ورته مشکلات حل کړي. زموږ یو وختي یو ملګرو هغه د دعا لپاره درخواست کړو. په تېره جمعه باندې والد صاحب وفات شوی دی، ډېر زیات خفه او ژړلی. الله عزوجلال دې ورته والد صاحب مغفور او مرحوم وګرځي. الله دې ورته قبر د نور نه ډک کړي، او الله عزوجلال ټولو مردگانو ته بخښنه وکړي. دا دلته قاري صاحب وفات شوی دی، دا د وار سبا په جومات کې امام و، ډېر ښکلی انسان و. دعا ورته وکړي، الله ورته مغفرت وکړي. او په هغه ورځ باندې د هغه مامام وفات شو. الله تعالی دې پسمنده او صبر جمیل ورنصیب کړي، او په صبر جمیل دې الله اجر جزیل ورنصیب کړي. ټولو مردگانو ته الله بخښنه وکړي، او خاص کر خدای دا زما مخې ته په دې جومات کې دا کم فقیران او دا ملنګان، دا سروالی بروالی، د لرې لرې ځاینه راغلي، ستا او ستا د حبیب د ښایسته خبرو د اورېدو په خاطر راغلي. دلته کې نه خوراک شته، نه څکاک شته، نه عزت شته، نه خیرالې ستړي مشي شته، صرف ستا د پاره راغلي دي. یا الله، ته ورته دواړو جهانو خیر او خوشحالۍ ورکړي، د دواړو جهانو مشکلات حل کړي. الله ته ورته د دنیا او د آخرت خیر او برکتونه ورنصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحابه.